رب العالمین پدی آیت کی دا دو حقونو ذکر کی یو دا خپل حق او اغا حق چی دا رب العالمین پا حقونو کلوی حق دی یو دا بندہ حق او دا بندگان پا حقوقو کم دا اغا حق ذکر دی چی پا بندگان پا حقوقو کلوی حق دی دا اللہ خپل حق خدا دی چی اللہ تعبدو الا ایاه عبادت او بندگی و صرف در رب العالمین کوے او پہ عبادت کے بعد اللہ سره حص و شریک نہ جوڑوے دا زمون بنیادی عقیدہ دا او زمون ایمان دے او دا ہر سنہ مخ کی خبر ادا کہ او سڑے پہ عبادت او پہ بندگی کے دا اللہ سره بل سوک شریک جوڑی ناغت مشرک او کافر وی لکے گی دا اسلام دا قلعہ او دا دیرین بار دے نو دا اللہ حقونا پا مونگ دیر دی خلوی حق اداد چی مونگ با دا رب العالمین پا عبادت و بندگی کی بل سوک نشری کرو عبادت با خالص دا اللہ کرو دیتر توحید عقیدہ وی دا بندگانو پا حقونو کلوی حق دا مور و پلار دی و بالوالدین احسانا اللہ فرمائی چی مور و پلار دوالو سرخ سلوک بکوی خیگر بکوی احسان بکوی داغی قدر بکوی اغی سر ظلم و زیادتی با نکوی او بیا پخپل اللہ فرمائی که دی مور او پلار کی یو کس بودا شو یا دوار بودا گان شو مثلا نو چه سر بودا شی دماغ کمزوری شی من گورو کنا پا دی زندگی که چه سر بودا شی لسون ارپی دا دا کمزور دیا نخدا خپی ارپی خوگیگی دا دا خپو دا کمزور دیا نخدا وگون کمزوری شی کون شی سترگی کمزوری شی چشمیو لگئی دارنگی مازغم کمزوری کی گی انجی لاس کمزوری کی گی خپی کمزوری کی گی سترگی پوزا غوگونا جبا ظاہری وجود دارنگی دا انسان دماغم کمزوری کی گی نو کدا مور یا دا پلار بوداگان شو دماغی کمزوری شو او تا تیس استغا سپورا ہوئی دا خلین گڑی وڑی وطلی نو فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما رتیبناک و وهل تغيد خوش نبي كريم صلى الله عليه وسلم چې موږ لکم د دین تعلیم را کړی دی که موږ په هغې عمل وکړو تاسو یقین وساتئ په کور کې به ښکلې ژوند تېرېږي نه به مور خفوي نه به پلار خفوي نه به بچې خفوي او که موږ د پیغمبر علیه السلام د تعلیماتو نه خلاف ژوند تېره وروڼو مور به خفوي پلار به خفوي ته به هم خفه خوشحاله ژوند به ستا هم نه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیو صحابی تا پوستلا بیمارو چی ورغی ورطا نبی علیہ السلام ادری دنو دا مسلمانی طریقہ دادا چی او صلی بیماری و دا مرد پا مرض کے مبتلین و تبا دا شہادت تا دے کلمی تلقین ورطکے دا سی بوتا اور ہے چی اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدہ و رسولہ یا اشہدو ان محمد رسول اللہ دا وطبا نوے چی وایا نبا نبی وطا داغی وقتی خوبا دا سخت تکلیفی اسی ندخلی نه انکارو نخی که نبی نا او روا وطا دا شهادت دا کلمه وطا تیرا و او روا نو که جبه دا اللہ و دا رسول دا نوم سر پا دنیا که بلده خو او بگردی و که جبه دا اللہ و دا رسول دا نوم سر پا دنیا که بلده نینو نبگردی وطا وطا او رو نکوا نا عام طریقه دا نبی علیہ السلام دا داغی طریقی مطابق ورطا را کده شهادت کلیمه لگیا دی او ری خورا دی سلی جبا پی نخوزی بلکل پیغمبر علیہ السلام خوب پویشو او پیغمبرو دا معجزه او دا کشف خواندو ویدی سلی نسا غلطی شویده سا گناتی شویده لگه جی دا نبی علیہ السلام دا مبارک خلینا ورطا کلیمه پیش کیگی داغی خوری تیز اثر دی او بیا مغا جبا نخوزی دنی یو گناه شویده یو غلطی شویده اتا سویده مور راوله معلومات ته کو مور ولا را غوښتا وې ستاره دې بچی نه سو غلطی شوې ده زیاتې خو نه وکړې زه ورته شهادت کلمه پیش کوم او دې په جمع نه خوځې وې د الله رسول نور خو ډېر نیک سړی و مونځ او دس روجې ډېر عبادت ګزارو خو یو ګناه ته شوې ده یوه او هغه دا ده چې زما زړی خفه کړی دی او ما ورته خپل حق نه دی بخلی زه دردولې یم دا خذ به خیال ساته دا خذ به قدر کاو زما به عزت کوله دا خذ دا پاره زواله ما زما به عزت کوله حالانکه دا ګول ډیره لوی ګناه ده دا خذ خپل حق ده دا مور خپل حق ده
دا خذ خپل حق دی دا بچی خپل حق دی دا پلا خپل حق دی داسې به قطعا نه کوې چې د ښځې د وجې نه د یو سړی مور وهي ټکی دی د ښځې د وجې نه د پلار ته کنزل کوي پلار ته د مور ته د کنزل کوي د مور او د بچو د سپکاوی کوي دا ډېر لوی ګناه ده کبیره ګناه ده چې کومه لویه ګناه ورته وایي د ښځې خپل حق شته د ښځې جامه په تا ده د ښځې کور په تا دی د ښځې ډوډۍ په تا ده د ښځې عزت په تا دی په کور کښې د ښځې ښه ژوند تېرول دا هم په تا لازم دي دا کوشش به ته کوې لیکن اخوا د مور جامه هم په تا ده د پلار هم په تا ده غریبانان دي مسکینان دي د کوم ځای نه راوړي که خپل مال یې وي بیا ټیک ده د مور او د پلار خپل مال یې نشته انت و مالک لیبیک ته او ستا مال نبی علیه السلام فرمایي دا ستا د پلار دي که د پلار خپل مال نشته د مور خپل مال نشته تا ته ډوډۍ ته محتاج دي ته ولې ډوډۍ به نه ورکوې سوال به کوي دغه مور او پلار دې جامې ته محتاج دي ته نه ورکوې خیرات به غواړي د خلکو نه د هغې خپله کوټه نشته د کور نه به یې شړی پردی کور کښې به اوسېږي تا د مور او پلار به پردي خدمتونه کوي خلکو سره به اوسېږي دا خو ستا دپاره شرم او حیا ده بې حیایي ده نو د مور بیا که خپل مال یې وي ټیک ده پلار خپل مال وي بلکل خپل به کوي خپل مال نشته نو ستا مال د هغه مال دی ستا جامه ده هغه جامه ده روړې به وله هغې له به ډوډۍ ورکوې کور به ورکوې سکونت به ورکوې عزت به ورکوې د ښځې خپل حق او د مور پلار خپل حق بعضې خلک وي داسې د ښځې د وجې نه مور یې وایي چې زما ډېر لوی حتک او ډېر لوی بې عزتي د کړې ده د ښځې دپاره او زه یې وهلې یم ما ته یې ډېر سپکې ما نه دی بخل نبی علیه السلام مبارک ته الله ډېر لوی رحم ورکړی په دې زړه کښې وی دی وبخا زه درته یم چې وی بخا د الله رسول که حکم کوې خو بېله خبره ده که سفارش کوې نو نه قبلوم در سفارش سفارش قبلول په چا لازم دي چې خامخا دې قبول خو یو سړي ته سفارش ورکوې خوښه ده هغه ده که مني که نه مني د الله رسوله زه یې ډېر زیات خفه کړی یم بس زما زړه نه غواړي چې زه دې وبخم وې ګوره که ته ونه بخې او ستا دا بچی مړ شي نو جهنم ته به ځي اور کښې به سوځېږي نو ګوره ستا بچی دی مسلمان دی زما ملګری دی وې بخم وې دی دې په اور وسوځي خو نه یې بخم ما لېړه سوځولی وی په دنیا کښې کښې زه یې د ښځې دپاره والی یم که نه زما بې عزتي کړې ده که نه قطن یې نه بخم حضور پاک مبارک ډېر زیات عقلمند ډېر هوښیار شخصیت یوه شی خشاک راوړی لرګي راوړی لرګي را جمع کړی وی اور راوړی چې ورته بل کړو همور راغله د الله رسولو په دې څه کوې وی دا خشاک ګرموم دا بلوم او ستا دا زوی سوځوم وی ولې سوځې ګوره مور بیا هم موري که نه ولې سوځې وی چې ته نه بخې خپل حق ورته نه بخې او ستا سره زیاتې کړی دی او ته یې نه معاف کوې او ده نه څه وخېږي نو اوس د اور غرغنډوله روان دی نو کوم اور نه چې روان دی د الله اور دی هغې نه هغه که خو ډېر سخت اور دی او سخت عذاب دی ډېر ګران کومه سزا میلاوېږي دنیا کښې لږ راته ښې معمولي غوندې په دې اور سوځومه چې هغه لږ غوندې ووینې هغه سزا چې وروسته ده ته میلاوېږي خو ډېره سخته ده خو چې ته په دې سترګو لږه ووینې چې دا غرغنډې لږې ووینې چې تا ته پته ولګېږي چې دې نه پس زما دا بچې ده دې نه هم خطرناک ورته روان او ستا د وجې نه روان دی دې نه بخې ته یې نه معاف کوې وی ښه ده الله رسوله زما دا بچی به په اور سوځېږي وی وی مې بخه ما ورته خپل حق معاف کوم ما بخه ګوره مور دې ته وایي زه اکثر دا خبره خو او تاسو هم ټول په دې موقع ناست یې که دروغ وایم را ته ووایې که یو سړی پلار ډېر هم خفه کوي ډېر زیات هم او دې هسې هم وایي چې د پلار په دې غېږ کښې دا سر کېږي او ورته کېني چې بابا ما معاف کړه نو ستاسو نه تپوس کوم معاف به یې کوو که به یې نه کېږي په ټکې معاف که مور یې ډېر هم جړولي او ډېر بد نه دی مور ته ویلي او ډېر یې هم خفه کړي خو چې دا بچی ورغې او صرف د یوې روپۍ یوه کیله یې ولا راوړه یو کیله په یو روپۍ چې کومه کېږي خرابه کیله او په دې دا دغې ته یې ولا پوستکې لرې که بېبی زه معافي غواړم دا مې دله راوړه هغه کیله به ته هغه مور والي د دې زوی په بچو به یې ګورې وخوري په خپله به یې هم نه خوري او په اسات به یې معاف کړي موږ له ډېر خلک را شي که نه پلار رانه خفه دې را سره رضا کړه مور رانه خفه دې را سره رضا کړه مونږ وایي لکه په خپله نه نه ډېر خفه دي نو چې مونږ په کښې زور ازور نه رضا کېږي زه ورته اکثر یم دا چل دې ته راځه زرې بوځم نو چې دې بوځم او د مور دې غېږ ته ور مخامخ که مور ورته په جلا شي وي زه استاد بغلې مې پلار پرې خفه یي که مونږ په جرګې په کښې کوو نه یې معاف کوي خو چې دا زوی وله راوړو چې لکه اسانه قصه در سره کوو مه جرګه راوله مه مولا راوله مه میا راوله مه بل راوله مه بل ته په خپله ورشه او دې پلار ته د کټ په لنګه کېنه او په دې خپو ورته لاس کېږده په دې کونډو بابا
مانا غلطی شوی دا مان ایرے بارے و سرمو دلائل و سرمو چه نا ما دا چل گئی تا دا چل گئی نا بس مانا غلطی شوی دا مان ماف کا تو گورا چه ماف کی دی که نی ماف کی چه بوئی دو خواک و سرکی نو یرادا دی زوی دی سواخا دی خپل دا او تا لگون دی لاس با دی خپو کی دی پلار و تا پجلاشی بچه ما ماف کری اسی لازو چه سرم دا رشتی آگا مقدرو گئی نا حقیقت خبر ها اذا پختانوی دا مور زلو پا بچی او دا بچی زلو پچا پکان دا حقیقت تے گوره دا پختانو دا بعض خبری گوره دا کان دا کانی کر خدا دیر مور و پلار خپتوار شکینا وقتا پاسات دے بچی او دا خود بوداگان دی سپین گیری دی سپین سر مور دا کم زور دا ستا خدمت دا محتاج دا قسم دا چی یو یو دعا در تکی دا ستا دا پر لوی غنیمت دی دو چی سنگ ما بچی بخلی چی پا اور سوزی او ما ماف کلی نو دا بچی پا خلی بانی دا شهادت کلی مالا لا شهدو اللہ الہ الا اللہ و اشهدو ان محمد عبده و رسوله او پا غصات دا سو خطلال وفاد شو نبی السلام مبارک و شعلا شوی الحمدللہ چی زرادم مور دا بچی و بخودا دا دا مور دا بخنی دا وجن رب العالمین دا جهنم نبچ و جنت اللہ وی دا ما نم عبدالرشید دی او خلق ما تا رشید وی دا سنگ خبر دا نو اسلامی طریقہ خدا دا چی پورا نم بچا تاخلے پورا نم عبدالرشید دا چانم نے عبدالرشید بور تاخلے محمد خان دا چانم نے محمد خان نم بور تاخلے عبدالرحمن دا چانم نے عبدالرحمن بور تاخلے نم روانو لکے یا نم نم گلے کولو کے دا خبر نرا بلکہ بعضی نم چی روان شنو آگے کی گناہ ہم شتا او کتا دا سوک رشید وی نو رشید نم اغشتل گناہ ہم نرا ذکر رشید آگا چاہتا ہوئی چی پنے غلر روان نو نم خود نمگڑے شو خو باہر کے خدا دی چی عبد الرشید در تا ہوئی خو کسو اسی رشید در تا ہوئی نو دا نم مانا غلر تا نو دا مانے ٹھیک تا دا جمعی دا دویم ازان جواب دا دی دویم ازان جواب پا خلے ظاہر کے مکوا زلے کے کاسی سوک سالی تلفز راولی نو خو خبران دا دو اخترونو میانس کے چی سوک وعدہ کئی دا خبرہ غلط را چی دا دو اخترونو میانس کے وعدہ بنا کے راس پیری یا نکاح بنا تلی راس پیری آز عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی دا گولے رواج دا غی زمانے را روان دا دا غی زمانے وسانی رواج نرے وی خلق وی کی دا دو اخترونو پا میانس کے با نکاح نکے وعدہ بنا کے وی زمان نکاح دا دو اخترونو پا میانس کے شوید عائشہ بی بی فرمائی اوی زمان بختور خلق بلا کم دا کدا سپیرا وی نو بیا با زبختور نمی وی زمان زیادت بختور خلق بلا نشتا او پخاون زمان زیادت گران خدم بلا نشتا ندا رواج صحابه ختم کړی دی مونږ یې نه ختم دا اخترونو په میانس کې نکام کول شي دا اخترونو په میانس کې وعدم کول شي دا پیغمبر علیه السلام سنت هم دی دا عائشی بی بی سره داسې شوی دی دا وعده پکې د دوو ښځو بدلون ګوره د دوو ښځو بدلون که داسې یو سړی وکړي چې یو کس د یو کس خور په نکاح والي او بیا دې سه موده پس ورشي رشته ورسره وکړي چې ته ما له خپله خور په نکاح راکړه د یو بل نه خوشحاله یم څه بده خبره نه ده او ار یو کس بعد خپل خور لپاره مستقل مهر دا مستقل تلی او که په دې طریقې چې ته مال خور راکې ده تعالی خور درکو نه تعالی انا به خور درکوم چې ته مال راکو یا تعالی انا لو درکوم چې ته مال راکې ګینه درکو او سم مهر ولا مقرر نکی بیا نو دا بیا نگاه شغار وتوی دا په شریعت کې ناروا ده نه جاي دین بیا لوی نقصانونه پیدا کی بیا که یو سړی د خپل خور د ضرورتو د وجه نه پلار کرنه پرې غبل نه راځي کله دوی لک خپګان راشي نه تابلې متر او شری دا سی بیا خدای نه ناجایز ده په دې شر کې زما د خور بستا دا خور بدلې طالب به زما د خور زاله در کوم چې ترا کې تا اله را کې چې در کوم دا خبره نه او که اسې د زړه په خوشاله باندې یو کس یو خور پني کاوالي او بیا بل خور پني کاوالي پوره شری چې کوم مہر دی غوړه مقرر کې دا خیر دی ما سره نقد روپی دی زر روپی دی په زر روپو او سره درم دی که زر روپی دی سره دی سره درم در سره دی نو بیا دا اغا سرو زرو قیمت باو لگه اغا قیمت بیده زر روپو سر جمع که دا یه زکاة بیاور که سلویخ تو روپو که یه روپه پا دی حساب بانده دا دی مرگری تپوس کرده یو خط تپوس کرده دیو چې مال خلک د چندا را جمع کوي لکه یو کس خلک د جمعات چندا را جمع کوي دی لپاره جمع کوي چې د جمعات بلم ته ورکړ شي او د امام تنخان ته ورکړ شي نو هغه تنخوا وغیرہ
د یکم تاریخ باندې ورکول پکاري او خلق چې پیسې را جمع کین عموما اغا په نهم یا په لسم په پاتن تاریخ را جمع کی مقصد د دا چې زه د خپل جیب نه د جمعه د غبل داخل کم یا د خپل جیب نه د امام غ تنخوا ورکم او بیا خلق ما ته پیسې را جمع کین په هغه ایواز کې غا پیسې بیا د خلکو هغه خپل ځان ته حساب کم دا جیز جو جیز نه خو خبره خدا ده خو چې هغه پیسې چې خلکو د تر جمع کړی دي هغه پیسې دی په امام له تنخوا کې ورکی او په بل کې ورکی خو کدا سي نه کیږي لکه دا امام تنخوا په یکم تاریخ ورکول پکاري یا بل په یکم تاریخ جمع کول پکاري او د لا پیسې را جمع شوی نه دي د په نهم او په اتم او په لسم را جمع کیږي نو دې قوم سره د قوم نه د اجازت والی چې وروره تاسو پیسې ما ته رسو را رسي او زه خپل پیسې په بل کې ورکوم زه خپل پیسې د امام په تنخوا کې ورکوم ستاسو هغه پیسې به بیا ما ته پاتې کیږي نو د هغه قوم نه دې اجازت والی نو بیا که داسې کوي نو خیر دی بیا په دې کې څه ګناه نشته ده چې مثلا زر روپۍ د امام تنخوا ورکړه په یکم تاریخ او بیا په نهم لسم ورته خلکو زر را جمع کړې هره د شپې د هغې په عوض کې دکه مثال په طور بل داخل کړه زر روپۍ او په یکم تاریخ باندې مثلا او بیا قوم دله په نهم یا په لسم باندې زر روپۍ را جمع کړې په هغې عوض کې هغه رد شوې څه زیاتې کمې پکې نه راځي خیر دی خو هغه پیسې چې د خپلې لګولې د هغې په عوض کې هغه د قوم پیسې دی بیا جیب کې اچوي هماغه مره چې څومره د لګولې دي دا خیر دی خو ښه خبره په دې کې دا ده چې دې د قوم نه د خبرې اجازت خو غواړي دا په کار دي داسې خدا عبدالله اکبر بچالو وفات شوی دا نو دی وکی هغه تا دعا وکړه دعا وکړه د جمعې با عبدالله اکبر بچالو وفات شوی دا الله دې هغه مغفرت نصیب کړي یو صدمه ورته رسېدلې ده رب العالمین دې ولا صبر ورکړي نور کوم مردگان وفات شوی دي کې پرون به بل جنازه مونږ کړې ده نواز الله وفات شوی هغه تم دعا وکړه رب العالمین مغفرت نصیب کړي پیرانو کې چې دوه مړي شوی د پاغ ورځو کې نومه سبارو مې د درېو ذکر کې نومه هغه باندې ماته بچا تبر وفات شوی ای زه خان بچاری ماما غالبا وفات شو هغه ورځو کې د کلی کې نومه دعا وته کې رب العالمین دا غي مغفرت نصیب کی او الله تعالی هر لوی سفر د خوشالو کی او رب العالمین زموږ چې څومره مردگان وفات دي لای ټولو بخي مونږ دا د مونږ شرام ته دی الله د اسلام د هدایت زندگی نصیب کی بیمارانو ته خصوصا دعا کې الله تعالی بیمارانو له شفا ورکي قرضان الله د قرض نه خلاص کی زموږ الله د حلال رزق نصیب کی دا دعا کې د زندگی پته نه وي چې الله اخر وخت زموږ خلدا کلمه نصیب کی لا اله الا الله محمد رسول الله گرانو محترمو اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا 125 نمبر کې صدق شو چې پدې کې تاسو د والدینو حقوق بیان مورید دا به تاسو ته پیښور ښار کې بیرون کچره گیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کې سټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي ٹیلیفون نمبر دی 25 29 12